هوا لور یما هوا یما خلا یما ا دغه طالبان چې دی کنه په بخښنو خبره سیاست ولاړه په اسلام کې د سې ندی ویل چې شزه دی ډاکټر نه په اسلام کې د سې ندی ویل چې شزه دی د ذکر نه پاتې پته د خدای کور ده چې شزه اونر یو ځایزي عبادت کوي شزه اونر حقوق مساوي ده په خدای مې د قسم زه په طالبان ژه کوم کتر ما مخ کې جنت ته ولاړ سي چې کابل ته زما کابل خزایده اوس خو نه دا سندره زکه درته نه وایم چې اوس نه ځم په ولا او په بلا قسم اخلم کزا لته وای ما په پرخوندې باندې ځان وژی زه یو شزه یم فکر کوي چې ستاسو خبرې هغو باندې تاثیر لري والله څنګه نه لري زړونه لري که په هغوی تاثیر نه لري زموږ په نو په خلکو خیر لري خلکو ته وایم تاسې رابیدار شئ زمنګ د افغانستان نام تو او ډیره تکړه سندرغاړی او شاعره مرمن نغمه ما سره ده چې ورته ستړي مشي ورکوم سلامونه څنګه یاست ډیره مننه برښنا جانې ډیره زیاته مننه زه فکر کوم چې لومړی ځل زما اوسه ډیره خوشاله یم چې زموږ د ټولنې ښځې یا پیغلانې دومره فعاله دي خپلې ژبې ته خپل کلچر ته خپل ادبیاتو ته هلې ځلې کوي نو تا سره ډېره زیاته خوشحاله یم کور مو ودان زه مو په خدمت کې یم ژوندی اوسې ډېره زیاته مننه نغمه جانې تاسو یو ممتازه ډېره تکړه پیاوړې سندرغاړې یاستئ او د دې په څنګ کې تاسو یو ډېره ښه شاعره هم استئ چې زه نن غواړم چې ستاسو د دې شعر او شاعري باندې هم خبرې وترې وکړو لږ څه چې تاسو ماته معلومات راکړئ چ نغمه جانه چې دا چې سندرغاړې ده دې څنګه شاعره دا شاعري د کوم وخت نه شروع شوې ده برښنا جانې بس د ټولنې دردونه چې ډیر شي په زړه کې چې دردونه ډیر شي ناخوالې چې ډیر شي نو دا غنه شاعر جوړ شي چا سره به دا استعداد یا قلم راخلي بس د قلم په ژبه باندې خپل د ژوند د مینې محبت د ټولنې ناخوالې د قلم په ژبه باندې بیانوي نو زه هم داسې مات ګوټ شاعره یم داسې شاعري خو مې نه ده خو زما د وړکتوب نه چې زه په مکتب کې وم تقریبا زه په اووم صنف کې وم د مکتب د دورې څخه مې د شاعري سره ډیره زیاته مینه او علاقه وه کله کله چې په کابل کې یو راډیو باندې بعضې مزامین ما اورېدی یا کورنۍ ژوند به و یا شاعري او شی به و نو ما به د قندهار نه دوی ته خط لیکنې به کولې یا ادبي ټوټه یا یو شعر به مې استوي چې دا زما نشر کې کنه هغه وخت د شاپري په نامه وم نغمه نه وم د شاپري په نامه وم نو ډیره زیاته مې دغه کوچنیوالي څخه زیاته علاقه وه چې زه یو ښه شاعره جوړه شم نو بس مات ګوټ شاعري کوو کله کله یعنې د هنر تر څنګ چې که هنرمند شاعر وي نو د هغه احساس نور هم اوچت وي ښه دا راته ووایي چې ستاسو هغه لومړی شعر چې تاسو لیکلی هغه په یاد کې ده څه وخت و کله و او د څه په هکله و زه چې کله رادیو ټلویزیون ته د یو سندرغاړي په صفت ولاړم چې ما غوښته چې زه سندرې ووایم نو اول ځلې ما خپل شعر انتخاب کړی چې سوزم په غمو کې په چلند زمانې وزي مې له خولې نه ستا د مینې ترانې نو اولین ځل ما په پښتو کې خپل شعر په خپله مې وویله ما انتخاب کړي ما زه خپل شعر اول ځل زه خپل شعر وایم بیا همداسې په مینه کې سوزیږم ستا دې درد نه جوړیږم بیا مګم دا چې داسې یوه مینه وه چې زه هم نه پوهېدم چې دا د چا مینه ده زما په زړه کې چې زه یې شاعره کړله وه خو بس دا مغه ماشومتوب نه مې علاقه و او چې کله مې هنر هم شروع کړله هنرمنده شوم هم هنر مې په خپلو شاعري باندې را شروع کړله دا لومړی قدم څخه تاسو کامیاب اوسئ تر دې دمه پورې نغمه جانې دا راته ووایي چې ستاسو کتابونه دوه کتابونه ستاسو زما یو ماته هنداره ده ماته هنداره کنه دا زما لومړی کتاب دی او بل کتاب مې
ستا یادونه لیونی دی. واو ستا یادونه لیونی دی. مینی پاکلا باید. مینی محبت دا وطن دار شایی چی دا ورسارا چی مینه نی خوش شایر سوک نجوریگی. ام دا مینه و محبت دا چی سوک شایر و شایر جوریگی. نغمه جان دا راته وای چې لومړی او دویم کتابم په کوم کلونو کې چاپ شوی دی؟ چیرې چاپ شوی؟ ګومان کوم یو په 2000 داسې سوال دی وکړ چې زما یې اوس تاریخونه هم نه دي یاد. دا دواړه په پېښور کې چاپ شوی نه، یو په افغانستان کې چاپ شوی. کوم یو دی؟ ګومان کوم دا په افغانستان کې چاپ شوی دی چې دا د کال دغه 2003 کال. دا د 2003 کال. بالکل بالکل 2003. څنګه بخوي کوي؟ یو شعر دم دی، اولی کتاب ختمه ده. ښه. وای که کویرا ټول لکه باڼه پښتانه، کویرا ټول لکه باڼه پښتانه، نو ځان ځاني به نه خواړه پښتانه. او د قافلو جرس راویخ نکړلو، د قافلو جرس راویخ نکړلو، دغه ویده دغه کاڼه پښتانه. او پام چې بې قدره دی غمونه نشي، پام چې بې قدره دی غمونه نشي، زړګی المانځه میلمانه پښتانه. په نه خبره یو د بل شي قاتل، په نه خبره یو د بل شي قاتل، تر څو به وي غوښه چاړه پښتانه. او شي د خوشحال امزه ارمان به پوره شي د خوشحال خوشحال بابا، چې زه هم دغه د شعرو څخه متاثره یم. شي د خوشحال امزه ارمان به پوره، کله نفاق شي راستانه پښتانه. او پیغلو راځي چې نانواتې ورشو، پیغلې راځي چې نانواتې ورشو، چې شي یو ځای خواره واره پښتانه. او اوس ای ولاړې دي خازې په قبر، اوس ای ولاړې دي خازې په قبر، چیو نغمه هغه درانه پښتانه، چیو نغمه هغه درانه پښتانه. اوس نشته کنه، اوس نه پوهېږم چې بس څه شول کنه. ډېر ښه. تاسو راته ووایئ چې ستاسو د مینې شاعر څوک دی چې ستاسو خوښېږي ډېر؟ د هغې شاعر همیشه تاسو شعرونه انتخابوئ. یو شاعر خو زه پېژنم چې هغه بابرزای صاحب ده. ستاسو په شعرونو کې ما سندرو کې اورېدلې د هغې نوم. بابرزای صاحب خو داسې زموږ د وطن، زموږ د ټولو سندرغاړو هغه شاعر دی چې د هغه په شعرو کې رښتیا موږ شهرت موندلی ده. د بابرزای په شعرو کې هغه د مینې او محبت کلیوال لفظونه چې استعمال شوي دي، نو ما خپله هم ماجرتوب بیخي د بابرزای صاحب په شعرو باندې شروع کړی ده. او په کله چې زه پېښور ته راغلم، نو د بابرزای صاحب شعرونه واقعا چې ټولو کیسټو والا. د بابرزای صاحب داسې شاعري ده لکه د ملنګ جان صاحب شاعري، ډېره ساده عامیانه، د خلکو په ژبه باندې ډېر خلک ژر ځان ته اخلي کنه. نو بابرزای صاحب واقعا ډېره ښایسته شاعري کوي. او د بابرزای اکثره شعرونه، بلکې ډېر شعرونه یې ما ویلي دي. نغمه جان، ستاسو آخري کتاب په 2019 کال کې چاپ شوی ده. د 2019 نه تر دې دمه پورې تاسو به نو شعرونه هم لیکلي. یو پوښتنه مې ستاسو نه دا ده چې د افغانو ښځو لپاره په افغانستان کې د اوسني حالت کې تاسو کوم شعر لیکلي؟ د ښځو لپاره خو ما ډېر شعرونه لیکلي دي، بلکې یو شعر ما دغه کړی هم د ویډیو کړی ده چې زه د هوا لور یم، ښکلا یم، رڼا یم، مینه یم. صبر نه زده خو اوس دغه لحظه ویشي همغه زه د هوا لور یم، هوا یم، ښکلا یم، مینه یم، مینې ته پیدا یم زه د هوا. خو ما د ښځو دپاره شعرونه ویلي دي، ما د وطن دپاره ویلي دي، د پښتنو د یووالي دپاره، د اتفاق دپاره، د بیداري دپاره، د راویښېدو دپاره. زما هم دغه جذبه ده، زما دغه احساس دی. زه د وطن سره ډېره زیاته مینه لرم، د خپلو ښځو سره مینه لرم، د وطن د ترقي سره ډېره مینه لرم. زه هم خدایه داسې ورځ به راشي چې خپل وطن داسې ووینم چې ګلو ګلزارې لکه دا نور هیوادونه، داسې د اسلام
لکه چې بعضی دولتونه راشي دا مذهب زمونږ د کلچر او د کلتور سره د اناناتو سره یو ځای کی او سیاست کې اسلام ګټ کی کنه بیا یو بل شی ځنی جوړ شي زمونږ غواړو چې داسې نه یې اسلام په خپل ځای کې یې زموږ ترقی او تمدن په خپل ځای کې لکه دا نور هیوادونه چې مونږ ګورو مونږ خفکیږو ځکه چې په اسلام کې داسې نه دی ویلي چې ښځې دې درس نه وایي په اسلام کې داسې نه دی ویلي چې یو ملک دې ترقی نه کوي په اسلام کې داسې نه دی ویلي چې ښځه دې ډاکټره نه وي په اسلام کې داسې نه دی ویلي چې ښځې دې د زده کړې نه پاتې وي په اسلام کې ویلي دي چې ښځه دې په ایجابه وي په حجاب کې یو کنه ام همیشه افغانستان په حجاب کې وو زموږ د افغانستان میرمنې زموږ ښځې همیشه با حجابه وي په خدای زه خپله با حجابه یم زما مور زمونږ نیاګانې یعنې زمونږ خپله کورنۍ چې زما په یادیږي زما د مور و د پلار هغه ګرد خویندې چې زما په یادیږي د دوی د سر نه پوړنې نه دي کښته سوي په حجاب کې یو پنځه وخته لمونځ کوو روژه نیسو خدای پیژنو رسول پیژنو نو بیا اسلام ښایسته قسمې نو دغه تمدن سره د دوی څه غرض ده اسلام خو داسې نه دي ویلي چې ته مسلمان شه نو تمدن په خدای په اسلام کې تمدن شته چې تا اصلا تمدن په اسلامیت کې دی زه خو وایم چې خدای داسې ورځ راولی چې افغانستان داسې ګل و ګلزار کې دغه طالبان چې دي که نه وبخښنو خبره سیاست ته ولاړه دغه طالبان دي ته د خدای انصاف ورکړي دغه چې دوی کوم پالیسي لري دا باور وکړه چې خلاف د اسلام دی په هیڅ دین کې په هیڅ اسلام کې دا نه ده ویل شوی چې ښځې دې درس نه وایي ښځې دې تعلیم نه کوي ښځې دې د کوره نه وځي زموږ ته باور وکړه چې په ټلویزیونو کې زه دا خلک ګورم دومره خسته کونه دي ماته د افغانستان دومره خسته کون دی چې په ټول افغانستان کې زه ښځه نه وینم چې وګرځي د ټول د ښار ښایست د پارکونو ښایست د دفترونو ښایست د مکتبونو ښایست دا ټول په ښځو دی په خدای چې ښځه په یوه ټولنه کې نه یي زه داسې فکر کوم چې هغه ټولنه څنګه پر مخ ځي دا په دې زه نه وایم چې زه ښځه یم مګم حقیقت زه وایم حقیقت وایم چې د ژوند ټوله رڼا په ښځه کې ده او زه بیا هم په دوی باندې غږ کوم په خدای مې د قسم چې تاسې ښځو ته ازادي انساني ازادي حقوق ورنه کوي سیده د اسلام په چوکاټ کې اسلام ویلی دی موږ مخکې په حجاب کې وو اوس هم په حجاب کې یو مګم موږ ته دغه ما اچوئ لکه د ماسکونه لکه د آسانو زموږ خولې مه بندوئ زموږ ښایست مه ختموئ پرېږدئ چې دنیا موږ وګوري پرېږدئ چې خلک یې دومره محروم کړي دي چې په هغه بغره کې م چې ښځې ځي ښځو ته خلک داسې ګوري چې دا بغرې لاندې به څه قسم ښځه روانه وي که نه په خدای قسم ده زه یو ځلې قندار ته په بغره کې تللی وم یعنې باور وکړه چادری می کړې و بیخي پټه وم خلکو ما ته داسې کتله چې دا زما ورور ته یې ویلي ول دا ښځه دې ولې د کوره ایستلې ده په کور یې نه نباسه دومره جهالت دا موږ کوم قرن ته ولاړو دا موږ کوم دنیا ته ولاړو دنیا چېرته ولاړه موږ چېرته نه موږ د جنت په خاطر دا دنیا په ځان اور کوي د جنت په خاطر اسم خدای تعالی دومره مهربانه دی په خدای مې د قسم زه په طالبانو غږ کوم که تر ما مخکې جنت ته ولاړ شئ باور وکړئ په دې چې ما نه زړه د چا زړه ازار کړی دی نه زه نه پوهېږم زه به خدای ته ډېره نږدې یم زه په دې عقیده یم چې خدای تعالی هر چېرته ده زموږ دعاګانې قبلوي تاسې باور وکړئ چې تاسې به جنت مخه ونه ګورئ تاسې دومره ښځې ژړولي دي تاسې زموږ دونه خویندې وژړولې نه د دې مکتب په خاطر چې ټولو ته مو روحي تکلیفونه پیدا کړي دي مونږ موږ څه کوو موږ ټول خندوو موږ ټولو ته خوشحالۍ ورکوو کله موسیقي بنده کړې ده ولاړ موسیقي بند شو درې کاله شو چې موسیقي په افغانستان موسیقي بندې نه موسیقي وای خو دا موسیقي حرام ده موسیقي ته صحیح اسلامي بڼه ورکړه ولې حرام ده موسیقي نشه استفاده کول څوک وایي حرام ده مخکې موسیقي وو دا د ظاهر شاه او داود خان په وخت کې وو زموږ څونه ښه هنرمندان په حجاب کې به راتله سندرې بې ویلې خلک به ناست و د موسیقي نه بې لذت وړئ د موسیقي نه بې زړه تازه کېدئ مګم اوس زموږ هنرمندان وګوره کله په پېښور کې دي نور اواره شول در په دره یې کړلو خاک په سر یې کړلو نو نغمه جانې د وخت سره باید بدلون راشي هر څه کې مونږ تاسو نن ګورو چې په عربستان کې د عربستان شاهزاده اوس خپله کانسرتونه نیسي موسیقي هر چیرته شته ښځو ته اجازه ده هر د خدای په کور کې ښځه هنر یو ځای ځي د خدای په کور کې ښځه هنر یو ځای سره روان دي د الله عبادت کوي
ته څنګه د الته د خدای کور ده چې شزه اونر یو زایزي عبادت کوي شزه اونر حقوق مساوي ده الته دا نه دی ویلی چې شزه دی الایده راسي عبادت وکي نر دی الایده راسي په عمره کې پاج کې خګوري کړه شزه اونر یو د بل سره بيخي تچکیږي الته اسلام نشته ماګم نه پوهېږم چې د دوی کوم اسلام دی دا یو نوی اسلام دی د کومې قار د کوم دنیا سره راغلی دی دا اسلام خو نه څوک ورسره مني نه منلی شو ځکه په دې اسلام کې نه ژوند شته نه تمدن شته نه زندګي شته نه دغه ټوله ستړې زندګي ده نو الله دې دوی ته هدایت ورکړي چې دا زموږ ښځو ته اول خو دا مکتبونه خلاص کړي د مکتبونه علاوه ښځې دې پرېږدي چې خپل پارکو ته ولاړ سي هغه اسلامي هغه انساني ازادي چې موږ ته خدای را کړې ده هغه زموږ ته تاسې مه بندوئ مه یې اخلئ دا اوس د زموږ په ټولنه کې به د طالبان هر څه د دوی په خپل دپاره جوړ کړي دي چې جشن هم دوی دي په کښې ګډېږي را ګډېږي په پارکونو کې هم دوی دي په ټولو خوشحالیانو کې دوی دي ښځه بیخي نسته نو دا معنا لري چې افغانستان نه یو ادیره جوړه شوې ده زما په نظر افغانستان بالکل لکه هدیره ده نو څه ووایم نور د ویلو بیخي څه نشته نو نغمه جانې تاسو د 2021 کال نه را په دې خوا تل پیامونه لرئ طالبانو ته د ښځو په برخه کې بالخصوص فکر کوئ چې ستاسو خبرې هغو باندې تاثیر لري والله څنګه نه لري دوی زړونه لري که په هغوی تاثیر نه لري زموږ په نو په خلکو خې لري خلکو ته وایم تاسې را بیدار شئ ډېر ښه په خلکو یې لري نه داسې خو نه ده که نه سل فیصده لري ټول ستاسو مینهوال زه کله کله په دې سوچ کې شمه قسم د برېښنا جانې نه چې دا ډاکټر نجیب اعدامه یو رئیس جمهور د افغانستان او په خلکو اوس په خلکو دومره ګران ده چې په پس له مرګه یې عکسونه پورته ښکته کوي دعاګانې ورته کوي مزار ته ځي اله ډاکټر نجیب اله ډاکټر نجیب زه وایم ښه و ملته دا ډاکټر نجیب چې اعدامېدی تاسې چیرته واست او په لحاظ د خدای یو 15 نفره مسله راځي ستاسې رئیس جمهور اعداموي دا بسته ملت که پورته شوی وای او دا خلک یې په تیږې ویشتلی وای قسم په خدای که ډاکټر نجیب مړ شوی وای زموږ ملت مړ دی زه خو د دوی نه ګیله نه کوم زه د ملت نه ګیله کوم زموږ ملت بیخي ړانده کاڼه دي فرخونده یې چې وژې یوه ښځه چې وه نو تاسې باور وکړئ زه د افغانستانه دومره بدې خاطرې لرم فرخونده یې ووژې مسله کسان ورته ولاړو عسکر ورته ولاړو د جمهوریت په وختو کې یوه ښځه ستا په حکومت کې اشرف غني وژل کېږي ستا عسکر ورته ولاړ دي په وله او په بله قسم اخلمه که زه هلته وای ما په فرخوندې باندې ځان وژې زه یوه ښځه یمه ما ځان په وژې والله که مې پرېږې وای ځکه چې هغه یوه ښځه ده یوه ښځه په داسې دا نارینه کله ور راچوي څه شی کړی دی چې والله وای قرآن نه یې قرآن ته ور اچولی بیا صحیح ده دا توبه نعوذ بالله که یې قرآن ته ور اچولی دی قانون لرې ته خو محکمه لرې اسلام لرې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وایي چې په خپل فتوحاتو کې چېرته تلی وای کفارو په هغه باندې خاورې ایرې اچولی مګم دا وای بخنه یې کوئ په هغه باندې ایرې اچولی مګم خپل دښمنان یې بخلي دي تا به دغه ښځه بخلی وای راغوښتی به دې وای چې دا څه وجوهاتو مګم په څنګه بېرحمانه شکل یې ووژي چې د افغانستان بیخي تاریخ یې وشرماوه دوی نو زه په دې باندې څومره خفه یمه والله بالله چې زه کله د افغانستان هغه ښه تاریخ یې یادوم بیا په څنګ کې دا قصې م یاد کړو که نه موږ بیخي تاریخ ته بیخي مختور یو والله هېڅ مو نه دي کړي دا زه په دا ملت غږ کوم زموږ ملت ډېر ویده ملت دی په خدای په دا نور دنیا کې اوس وګوره بنګلادیش که نه رئیس جمهور یې ونه تښتاوه نوشي جان دي څه خو پورته سي و ملته دغسې کارنامې وکړي په خدای قسم ده زه کله کله دغه ګورم دغه ځنګلي واشي جناوران دغه څه شی ده ګورم په تلویزیون کې ته باور وکړه یو رقم حیوانات دي ډېر بدخوره دي راځي اتفاق لري نه په شعر باندې عمله کوي هغه ته څه شی وایي آینه وایي آینه یو حیوان ده نه دومره کمزوري دي مګم اتفاق لري راځي شعر باندې لس نفره شل نفره شي شعر تختیي د ځنګل پاچا تختیي دوی که دومره اتفاق ده په حیواناتو کې چې اتفاق یې هغه شعر ورته مخته نه شي ورتللی نو زه په دې ملت غږ کوم چې راژوندی سه اتفاق پیدا کړي چې په خدای په اتفاق چې پیدا نه شي په هغه ملت کې که نه
نو د یو حکومت اخستل یا د یو ازادي اخستل هغه ډیر اسانه خبره ده، مګم ساتل ډیره مشکله ده. مګم ساتل په خلکو باندې کیږي چې هغه باید خلک اتفاق ولري، ملت باید ژوندۍ ملتي غیر هغه نه مشتبه کیږي. نغمه جان دا ټول باندې غږ کوي چې راپاسیږي ویښ شي ټول ما ډیر خبرې وکړې وسته خبرې کوه چې دا نغمه څنګه زړه ډک وو. تاسو خبرې تل ګل خبرې دي، رښتیا خبرې دي او ډیر په ځای خبرې دي چې دا خبرې تاسو چې کوئ تاسو د ټولو د افغانانو د ښځو آواز یستئ، غږ یستئ. همداسې چې د سندرو د لارې تاسو غږ پورته کړی، همداسې خپل غږ هر چیرته پورته کړی او تاسو ته دې خدای ډیر ډیر اجرونه درکړي او ډیر ډیر نور کار. نه دا خو موږ داسې ده چې موږ د خلکو نمایندګي کوو، موږ ته سترګې لري زموږ ملت زموږ خلک، ځکه چې دا هنرمند چې ده دا خو یوازې دا معنی نه لري چې موږ سندرې ووایو که نه، موږ هم باید خپل ژغ پورته کړو د خپلو خویندو سره د ملت سره. موږ چې ډاډ ور نه کړو دوی یو رقم بې زړه غوندې دي، باید راویښ شي. نو صحیح خبره ده، ډېر ښه خبرې او اترې خو خوږې دي. دا راته ووایه چې که کولی شئ یو زمزمه راته وکړئ. همدا اوس نو څه قسم زمزمه درته وکړم؟ دا زمزمه راته وکړئ چې کابل ته ځم. کابل خزایده اوس خو نه دا سندره ځکه درته نه وایم چې اوس نه ځم، څو چې لزام د صحیح نشي چینج نشي او زموږ خویندې مکتب ته ولاړې نشي او زموږ دپاره ځای نه وي، په خدای که ولاړه سم نه نه ځم د دې سندرې نه تېر شه، همدلته ښه یم. یاره امریکا د لاسه ده، افغانستان خو د امریکا د لاسه زرې زرې ده، داسې هم نه ده. پوه شوې؟ زموږ افغانستان خو بس بیخي د جنګ حاله ګرځېدله، د هر څوک چې راځي یا دسمال د څوک لاسونه په پاکوي. نو خبره دا ده چې باید موږ خپله په خپل ځان کې یو څه پیدا کړو. ها نغمه جان راځئ، زه تاسو نه څو پوښتنې کوم. همدا هر څه چې ستاسو زړه ته راځي همغه یوه جمله راته ووایئ د هغې پوښتنې په هکله باندې، یو لغت تاسو ته وایم، تاسو یو جمله راکړئ چې شیم چې زه په زړه کې ګرځي. ښه، دا راته ووایئ چې مینه تاسو ته یعنی څه؟ مینه ما ته یعنی څه؟ مینه ښه شی ده خو حقیقي مینه نن سبا خو نشته. دا زه درته وایم، مینه یوازې یوازنی په هغه مینه باندې چې زه عقیده لرم نه، هغه د مور او د اولاد مینه ده، غیر له هغه نه مینه نشته. نه یاس خو مور هم یوه ښځه ده که نه؟ صحیح ده، مور څه ده؟ ګوره ښځه ده که نه، مګم د مور او د اولاد مینه حقیقي ده، بیخي حقیقي ده، هغه هیڅ وخت نه بدلیږي. مګم هغه مینه چې وایي ولا لیلا ده او مجلون ده او ویلی دی، خو مینه شته که نه؟ درته وایم مینه اور ده، مینه اور ده هلایی. نو مینه شته که نه؟ بې مینې خو ژوند نه کیږي. مګم حقیقي مینه نن سبا خو بیخي پیکه پیکه ده، نن د صدق یارانې نشته که نه؟ هو لباسي یارانې دي. مګم بعضې شته که نه؟ خو مینه داسې یو شی ده که نه چې دا قدرتي الله تعالی د هر چا په زړه کې اچولی ده. دا چې ته د چا سره مینه کوې، مینه وجود لري، مینه ښه شی ده، ما درته وویله. خو مینه یوازې زه چې احساس کوم که نه، چې ما تجربه کړي دي که نه، ما مینې ډېرې تجربه کړي دي، خو یګانه مینه چې دوامداره ده او دایمي ده هغه د مور او د اولاد مینه ده. ډېره زیاته هو که نه؟ هغه نه نه له منځه نه ځي که نه. اوس وګوره، ما یې د پلار سره مینه کړې وه، مګم پایداره نه وو که نه. زه د خپلې تجربې نه وایم چې مینه د وطن سره، مینه د وطن سره پایداره مینه ده. لکه ډېر داسې خلک دي چې په وطن باندې قربانیانې ورکوي، ځانونه وژني، خو وطن هم مور ده. صحیح شو؟ بیا ما د مور کلمه درته استعمال کړه، وطن هم مور ده، مور هم مور ده. مثلا دغه مینه زمانه ما نور قسم ده، نور مینې نشته که نه. هغه مینې آنا جانا ځي و راځي، دا مینې ډېرې دي. ژوند تاسو ته څه معنی لري؟ ژوند د مرګ انتظار بس. آزادی خو ډېره ښکلې کلمه ده که نه؟ که آزادي نه وي بیا ژوند نشته. یا آزادي یعنی ژوند، آزادي چې نه وي ژوند نشته. نه نه بالکل، مور چې نه وي مینه به نه وي. تاسې باور وکړئ چې ما یو مرغۍ درلوده، یو توتي مې درلوده، ډېره مې خوښېدله که نه.
دا ما په قفس کې واچوي چې راره لاړ نشي مګم تاسو باور وکړئ چې زه ما شام یا چولې وسار چې پورته صبح د ټول بدن یې وینیو دا ځان چې وهلې وو په دې دیوالو د قفس چې ما آزاد کړي سار چې شما آزاد کړي لاړې یعنی د ازادي په خاطر ځان به ټوټه ټوټه کړي نو ازادي ښه شي دا راته وای چې د افغانستان بیرغ کم بیرغ ستاسو ته ډېر ګران دی زما درې رنګه بیرغ ور په ژبه کابل ما هم ټومبلې درې رنګه ګلونه پور بل او هو درې رنګه بیرغ زما درې رنګه بیرغ دا خو زما د نیکاګانو زموږ د مشرانو د آزادۍ نقشه ده یا هویت مو دی دا درې رنګه بیرغ خو زموږ هیڅ وخت نه تغییرېږي که نه ښه ډېر ښه دا راته ووایي چې موسیقي تاسو ته څه معنا لري موسیقي د روح غذا ده بلکل د روح غذا ده موسیقي د ژوند خوشحالي ده موسیقي خو چې په ښه دغه استعمال شي که نه په ښه طریقه استعمال شي ښه غذا یو ښه ښایسته شاعري ښه موزیکې ښه آواز یې دا په روح روان باندې ډېر ښه تاثیرات لري افلاطون وایي چې موسیقي د روح غذا ده بلکل د روح غذا ده اوس خو دوی وایي چې فساد ده فساد ده نه خبر فساد ده چې په ټول نړۍ کې ده په افغانستان کې نشته نه نه خو نه موسیقي خو ښه شی ده که نه بې موسیقي هر دغه تاسو باور وکړئ دغه طالبان چې دي چې دوی وایي چې موسیقي د روح فساد ده دوی هم اوري داسې اوري پټ پټې اوري قسم ده زما ټول کې سیټونه دوی اوري داسې نه ده زه دوی پېژنم نه نه دا دا داسې ده دا دوی به د ترانو کې ټول زما طرزونه دي چې دا خپل ترانې وایي زما طرزونه دي نو دا تا چېرته که دې نه یې اورېدلې دا زما طرزونه دي څنګه زده کړي دي ټول زما طرزونه وایي نو چې جانې زه خو ورته وایم چې بس موسیقي ته شي دا د روح غذا زده کوي بس نو انشاءالله چې یو ځای به ونیسئ په همدې برخه کې یو بل سوال چې راته فکر ورباندې وکړئ او یو جمله راته ووایه نغمه خاطرۍ نغمه خاپیری خو بس تاسې دا یو نوم ده چې خاپیری مې کورنۍ نوم ده نغمه مې هنري نوم ده او تاسو خپل په ځان پاکله باندې څه فکر کوئ خپل په ذات پاکله باندې زه څه وایم ملنګه ښځه یم د خلکو خدمتګاره یم هنرمنده یم د خلکو سره مینه لرم د وطن سره مینه لرم خو الله تعالی خلق کړی یم ډېره ښایسته یې خلق کړی یم ډېره خوشحاله یم د خپل ژوند نه د الله تعالی نه خوشحاله یم چې ما ته یې د ښکلی هنر په برخه کړی دی او دا هنر زما د خلکو په خدمت کې دی یوه ښځه یم په ښځه کې بس یوه ډېره مهربانه مور یم بس ډیر تعریفونه لرم زه کم تعریف درته وکم که زه درته دغه شبه ګویا شبه زما صفتونه بیخي نه خلاصیږي ماشاءالله دې ویلي بدو سترګونه لرې ما تاسو سره یو څه پروګرامونه اجرا کړي چې زه هلته کوربنه ومه غواړم چې تاسو نه وپوښتم دا زموږ چې مشران دي ځوانان دي کشران دي دوی ټول تاسو سره یو ځانګړې مینه لري دا مینه د کوم ځای نه ده په زړونو کې پیدا شوې داسې ده برېښنا جانې چې زه هم دې ټکي ته متوجه سوی یم چې زه ډېر یو خو په خپل هنر کې پشتي کار لرم نه همیشه مې فعالیت کړی دی چې ښه شیان ښه سندرې جوړې کړم د دوی د ذوق مطابق او بل زما مینه ده ورسره زما خپله د خپلو خلکو سره مینه ده ما دوی نه دي فراموش کړي ما دوی ته مینه ورکړې ده ځکه مې وایي مینه د مینې پیدا کیږي چې زما ښه چې زما خوښېږي ستا به ولې بدي شم نو اصلا زه د دوی سره مینه لرم ډېر ښه او دوی هم تاسو سره ډېر زیات مینه لري نغمه جانې په دې آخر وختونو کې یوه ډېره بده واقعه وشوه هغه هم په اسلام آباد کې چې زه غواړم ورباندې خبرې لږ تاسو سره وکړم ځکه چې تاسو ډېر یو لوی قدم واغسته او غواړم چې هغې باندې هم تاسو لږه موږ ته رڼا واچوئ دا چې په اسلام آباد کې زموږ یو انقلابي شاعر ګیلمن صاحب په قتل ورسېده او تاسو دلته په کالیفورنیا کې ورته
مرستې راټولې کړې د ګو فاند د طریقې څخه، د دې په اړه لږ معلومات راته راکړئ، چیرته استئ اوس او دا مرستې به څنګه تاسو بیا د دوی کورنۍ ته څنګه ورکړئ؟ برښنا جانې، رښتیا هم چې دا ډېره ناوړه پیښه وه. زموږ دا ډېر ښه یو شاعر و، یو هنري شخصیت و، زموږ یو ادبي شخصیت و. داسې یو ګلې لمونږ واخیستی چې ټول لروبر پښتانه یې پې خفه کړله، ځکه چې زما سره دغه یو احساس و چې هغه درې رنګه بیرغ په خاطر چې دی په خپلو اوږو ګرځاوه او دا یې دومره قدرمن کړی و، دغه احساس په خاطر ما ورته رښتیا هم دغه وکړئ که نه، دا اعلان مې وکړئ چې باید د ده ماشومان سرپرستی، د ده د کورنۍ سرپرستی په ټولو پښتنو باندې دا حق جوړیږي، چې ځکه چې دی ډېره زیاته دا د خلکو دپاره د لرو بر پښتنو د یو ځای کېدو یو آواز و، یو آواز و. نو ګوفنمی پیسې مونږ راټولې کړلې چې تقریبا در یو لک څلور دېرش زر او څلور سوه شاوخوا باندې و، چې دقیق مونږ لږ لږ وهلي وې، مګم چون چې نام خدا خلک کومک کوي دا په خلکو باندې ګران و، مال پرېږده چې څومره پیسې خلک کوای شي چې د ده د کورنۍ د ده د ماشومانو د آینده ژوند دپاره، د مکتب دپاره، د ژوند دپاره کومک وشي. نو وشو، مګم تر اوسه پورې ګوفنمی چې دی زموږ نه بعضې شیان غوښتي دي چې مونږ ورته آماده کړي هم دي، او د دوی کورنۍ خو ته پوهېږې چې هلته د وزیرستان خلک بیچارهګان اول خو د ده ورونه سواد نه لري، نه کوم اسنادونه ورسره شته، نه ډېر شیان یې مونږ نه غوښتي دي چې باید هغه مونږ ورته مکمل کړو چې دا پیسې دوی زموږ اکاونټ ته ولېږي، مونږ یې ور ولېږو. زموږ اکاونټ کې اول نه ویش زره خو تقریبا دېرش زره یې وګوره وبوله، نه دا پیسې چې ټولې شوې دا مونږ ورته لېږلي دي، دا دوی تسلیم کړلې دا پیسې، دا زموږ اکاونټ ته راغلي و. وروسته له دې نه زموږ اکاونټ بند شو، دا پیسې دوی خپل اکاونټ کې راواخیستلې، زموږ اکاونټ یې بند کړي، اوس دا پیسې د دوی په اکاونټ کې دي. نو هر وخت چې دا اسنادونه څه شی چې دوی غوښتي دي هغه چې مکمل شي، دوی به دا پیسې مونږ ته راکوي، بیا به مونږ ورته اسه تر اوسه پورې پورې تر اوسه پورې مونږ ته دا پیسې نه دي راکړي. دا یې دا دا یې ورونه ته، او دا هغه ورونه وایي اکاونټ هم نه لري که څنګه، خو بس امریکا د جنجالونه خو ډېر دي تا ته معلومه ده. نو خدای دې وکړي چې دا پیسې آزادې شي، او دا پیسې د دوی حق دي، د دوی حق څوک نه شي خوړلی، دا باید بیا مونږ ورته استو. خواهش کوم، ډېره مننه ستاسو نه، مننه، سلامت اوسئ. کتابونه ما سره نور نشته کنه، دا مې درته ډالۍ کوم دا ما پخپله خدمات هم توفه راوړلنه، کتابونه مې په امریکا کې نشته نور ځایو کې به یي، دا ما بله ورځ ما دوستان د افغانستان راتلي ما ورته وویل زما کتابونه راوړه، بیا دا دوه جلدې پیدا کړل ول نور سولډ اوټ دي. نو مال شکر الحمدلله چې زما کتابونه هم خلک ګرځي، دوله سندرو نه زما کتابونه هم ګوري.